Más si quiere. جوهلی غړې ته هم چکر راولګو او ډېر مزهناک موسم دی او ډېر ښکلی ټایم هم ښکلی ټایم دی او مزې تللی ها ښکلې مدم مدم هواګانې چلیږي او نور هم پناه کېدوال دی. سر په چکر باندې دلته چکر را لګو د جوهرې صرفاتو د خوړ دا غاړه ده نو ډېر مزهناک ځای دی او په دې مازیګري کې ډېره مزه کوي. نو ما یې ورکړه چې تاسو د کیمرې په سترګه باندې وهیو او مازیګری دی موسم ښکلی موسم دی او ټول چار چاپېره شینهایي ده نو ما خو ډېر خوښ دی موږ خو په مخه چکر را لګو. ما یې ورکړه چې تاسو هم یو پیاره بیا وهیو. رسٹورنٹ عثمانیہ اور نئے جو سے تقریباً سلور میں اختری کی روٹا ہے گا فاگر روٹا ہے گا اور مزہ نہ کر روٹا ہے گا تو کسی بجے والا ہم چتر مکر لگاؤ کا نا دو تو بجے سین جاؤ کے دیر روٹے پہ جو سکے دیر فاگر روٹا ہے گا دتا سلیدے شہدا ددی مینو دا